بسم الله الرحمن الرحیم. راځو HTML ته بعد د تیوري کلاسونو نه نن راځو مونږه لومړی پریکټیکل کلاس اخلو په HTML کې. په پریکټیکل کلاس کې لومړی مونږه وایو چې هاو ټو کریټ HTML ډاکومنټ، څنګه مونږه د HTML ډاکومنټ جوړولی شو، څنګه مونږه د HTML یوه صفحه جوړولی شو. د دې د کریشن لپاره به زه راشم، دلته به زه رایټ کلیک کوم، یو نیو فولډر به زه جوړه کړم دلته، او دلته به زه یو نوم ورکړم، مثال ویب 1 داسې ما نوم دې له ورکړه. واپس به دا فولډر زه خلاصه کړم دلته. اوس په دې فولډر کې زه غواړم چې د HTML هغه ډاکومنټ زه جوړ کړم. زه به رایټ کلیک کوم، واپس په نیو ته راشم، او په نیو کې به زه ټیکسټ ډاکومنټ والم. اوس دې له زه باید یو مینینګ فول یو خاص نوم زه ورکړم. مثال زه نوم ورکوم څه انډیکس، دا ما یو نوم ورکړه. د نوم نه بعد هر څه خپل اکسټنشن لري. مثال مایکروسافټ ورډ و، هغې خپل اکسټنشن لرو، DOS و. مثال پاور پوینټ دی، خپل اکسټنشن لري، PPT دی. خو HTML خپل اکسټنشن لري چې هغه موږ سره HTML دی. زه به ولیکم څه HTML، او دا به زه یس کړم. اوس موږ سره څه جوړ شو؟ موږ سره د HTML ډاکومنټ څه شو؟ کریټ شو. بعد د ډاکومنټ د کریشن نه منګه د HTML په دې بیسیک سټرکچر باندې خبرې کوو چې څنګه موږ د HTML هغه سټرکچر جوړ کوو. په دغه ټیګ باندې موږ مخکې خبرې کړې، موږ سره ټیګ شی دی، موږ سره اټریبیوټ شی دی، موږ سره په دې مخکې موږ خبرې کړې دي. خو راځم زه وایم چې هاو ټو کریټ بیسیک سټرکچر اف HTML. نو زه به راشم، ګورئ دغه کوډ د HTML چې موږ کوو دا موږ په یو ایډیټر کې کوو. که هغه موږ سره نوټ پیډ وي، نوټ پیډ پلس پلس وي، موږ سره سبلیم وي، که هر څه موږ سره وي، موږ څه کولی شو؟ موږ دا کوډ پکې کولی شو. خو زه غواړم چې دا کوډ په څه کې وکړم؟ په نوټ پیډ کې ترسره کړم دا کوډ. نو زه به راشم، همدغه فایل به خلاص کړم. څه سره به خلاص کړم؟ د نوټ پیډ سره به خلاص کړم همدغه فایل. دا مې خلاص کړه. اوس دلته غواړم چې څه وکړم؟ د HTML هغه سټرکچر زه ولیکم. نو زه به راشم، دا به ولیکم HTML، واپس به دا څه کړم؟ دا به زه کلوز کړم. مخکې موږ ویلو چې موږ یو ټیګ چې ولیکو موږ کلوز کوو. په څه باندې کلوز کوو؟ په بیک سلیش باندې. زه ولیکم څه HTML کلوز به کړم دلته. اوس دې منځ کې موږ نور ټیګونه لیکو. زه لیکم چې هیډ ټیګ دی، او دا څه کوم دلته هیډ ټیګ کلوز کوم. دا زه کلوز کړم. او د هیډ ټیګ په منځ کې موږ یو بل ټیګ ویلی و چې هغه موږ سره ټایټل دی، او ټایټل څه کوم دلته؟ دا هم زه دلته کلوز کوم. دا مې دلته کلوز کړه. بیا د هیډ ټیګ نه لاندې موږ سره یو بل ټیګ و، د باډي ټیګ، چې هغه زموږ مین ساحه ده، هغه موږ لیکو باډي. او باډي څه کوو موږ دلته؟ باډي موږ کلوز کوو بیک سلیش. ګوري ما HTML ولیکه، واپس مې څه کړه؟ دا ټیګ مې کلوز کړه. بیا مې هیډ ټیګ ولیکو، واپس هغه مې څه کړه؟ کلوز مې کړه. همداسې ما ټایټل ټیګ ولیکو، واپس مې څه کړه؟ کلوز مې کړه. همداسې باډي ما ولیکله، او دلته مې کلوز کړه. په هیډ ټیګ کې موږ میټا انفارمیشن لیکو. دا چې میټا انفارمیشن شی دی، په دې باندې موږ وروسته خبرې کوو بیا. او موږ لینک کوو، بعضې موږ CSS لینک کوو د سره د HTML سره، جاوا سکرپټ لینک کوو موږ د څه سره؟ د HTML سره. موږ په څه کوو؟ په هیډ ټیګ کې موږ کوو. او په ټایټل کې موږ انفارمیشن لیکو. د څه په اړه؟ د ویب پیج په اړه موږ څه لیکو؟ انفارمیشن لیکو. د صفحې په اړه موږ څه لیکو؟ انفارمیشن لیکو. او باډي ټیګ دی، څومره کار چې موږ په HTML کې کوو، په څه کې کوو؟ موږ د باډي ټیګ په منځ کې کوو، بټوین د باډي ټیګ موږ کوو. یعنې څه چې غواړم چې شو شي ما ته براوزر باندې، موږ په څه کې لیکو؟
په باډي ټیګ په منځ کې لیکو. دا کوډ به ولیکو په څه کې؟ په یو ایډیټر کې، په HTML کې مې ولیکو، په نوټ پیډ کې مې ولیکو. خو دا غواړم چې ما ته رن شي، ما ته اگزیکیوټ شي، ما ته ښکاره شي چې ما څه لیکلي دي. موږ په څه باندې ښکاره بیا په یو براوزر باندې، که هغه موږ سره اوپیرا وي، ګوګل کروم وي، فایرفاکس وي، که هر څه تا سره وي، ته کولی شي دا څه کړي، دا اگزیکیوټ کړي. زه به داسې یو څه ولیکم چې موږ ته هلته اگزیکیوټ شي، ښکاره شي موږ ته. زه ولیکم چې مثال ویلکم ټو اور کلاس، داسې مې څه ولیکل او دا زه سیو کړم، کنټرول S، او څه به یې کړم دلته به په څه باندې رن کړم؟ په یو براوزر باندې چې موږ ته اگزیکیوټ شي. دا مثلا ما سره ګوګل کروم دی، دا به زه رن کړم. موږ ته څه ښکاره شول؟ څه شی ما لیکلي او ما ته څه شو؟ او ما ته ښکاره شول. ویلکم، دا به زه ای کړم، موږ ته څه شو؟ دا موږ ته ښکاره شول. دا به زه ریفریش کړم بېرته، ګورئ ویلکم ټو اور کلاس، دا موږ ته ښکاره شو. ما په کوم ځای کې لیکلي دا ما انساید د باډي ټیګ لیکلي. ګورئ مخکې ما یادونه وکړه، څه چې غواړو موږ ته شو شي په براوزر باندې، موږ کوم ځای کې لیکو؟ موږ یې په باډي ټیګ منځ کې لیکو. دا موږ سره سټرکچر و د څه؟ د HTML. بعد د سټرکچر نه د HTML راځو موږ د باډي ټیګ څو اټریبیوټ وایو. ما په تیوري کلاس کې یادونه کړې وه چې هر ټیګ موږ سره خپل اټریبیوټ لري. هر ټیګ موږ سره خپل اټریبیوټ لري. موږ غواړو چې څو اټریبیوټ ووایو د باډي ټیګ، چې لومړی دی موږ سره BG کلر. یاد ولرئ اټریبیوټ به راځي د څه منځ کې؟ د انساید د ټیګ به اټریبیوټ راځي موږ سره، چې موږ سپیسیفای کوو. موږ زه غواړم چې یو اټریبیوټ استعمال کړم، را به شم دلته باډي ټیګ ته به راشم. مخکې ما یادونه وه چې څه موږ لیکو اټریبیوټ په څه کې لیکو؟ د باډي ټیګ په انساید کې لیکو. زه دلته ولیکم چې څه BG کلر موږ سره یو اټریبیوټ دی د څه؟ د باډي کلر. BG کلر مساوي کېږي، زه کومه کلر غواړم چې کومه ته ورکوي. مثال زه غواړم چې ریډ کلر زه غواړم، یعنې ما ته د صفحې کلر چینج کا. څه ته یې چینج کا؟ سور ته یې چینج کا، ریډ ته یې چینج کا. ما ته دا مو سره یو ویلیو ده، دا چینجبل ده. مثال ته ریډ په ځای څه ورکه؟ ګرین ورکه، بلیک ورکه، وایټ ورکه. څه چې ته ورکول غواړه به څه کېږي؟ دا به چینجېږي. دا زه کنټرول S کړم او د دې نتیجه به زه وګورم دلته براوزر باندې، او دا به زه ریفریش کړم دلته. څپې رنګ څنګه شو؟ چینج شو. دا موږ سره اټریبیوټ و. مخکې ما یادونه وکړه چې دا موږ سره چینجبل دی. څه موږ سره چینجبل دی؟ دغه ویلیو. دا به زه ګرین کړم دلته، اوس به کنټرول S کړم. دا به څه شي موږ سره؟ دا موږ سره چینج شي دلته. که دا زه بلیک کړم دا به څه شي؟ دا موږ سره بلیک شي. کنټرول S، دا موږ سره بلیک شو. اوس که موږ فکر وکړو کوم ټکسټ چې موږ لیکلی و هغه ورک شو. ځکه ورک شو چې هغه په تور رنګ کې خپله و او باډي هم توره شوه، نو کلر څه شو؟ هغه ورک شو پکې. داسې ګورئ دا ورک شو پکې. خو زه غواړم چې د دې ټکسټ کلر چینج کړم. دا د باډي کلر و، غواړم د ټکسټ کلر چینج کړم. نو موږ سره بیا بل اټریبیوټ دی دلته، د باډي ټیګ خپل اټریبیوټ دی موږ سره، چې هغه د څه په نامه دی؟ د ټکسټ په نامه دی. زه به راشم دلته به ورته سپیسیفای کړم، سپیسیفای کړم ټکسټ مساوي کېږي. زه څنګه ورته ووایم چې ما ته ټکسټ راکړه وایټ، ځکه تور سره سپین ښه ښکارېږي. دا زه اوس کنټرول S کوم وبیا ګورم څه ته واوښتو رنګه؟ سپین ته واوښتو. دا موږ سره ټکسټ کلر و او موږ سره د باډي کلر و. دا دوه اټریبیوټ موږ سره د څه؟ د باډي BG کلر او ټکسټ. بل دی موږ سره بیکګراوند، خو په دې موږ بل کلاس کې بل ویډیو کې خبره وکړو. دې له موږ سایز ورکوو، دې خپل سایز دی د بیکګراوند کلر، چې موږ څنګه یو عکس راوړو سله خپل ویب پیج ته موږ څنګه یو ایمیج راوړو. په دې به انشاءالله موږ وروسته خبره کوو. راځو موږ
د HTML خپل یو ټیګز دی بیسیک ټیګز دی د HTML خپل پای باندې موږ خبرې کوو مثال هیډینګ دی موږ سره هیډینګ 1 دی 2 دی مثال 3 دی 4 5 6 دی موږ سره هیډینګ څنګه موږ سپیسیفای کوو په څه کې په HTML کې د هیډینګ د سپیسیفای کولو لپاره به زه راشم همدا موږ سره باډي ټیګ دی دې کې څه کوو موږ زه هیډینګ لیکم زه به ولیکم چې هیډینګ 1 دی موږ سره مثال زه به ولیکم H1 او دا به څه کوم دا به دلته کلوز کوم H1 دا مې دلته کلوز کړه اوس د دې منځ کې زه څه لیکم دا به دلته کلوز کوم زه د دې منځ کې زه څه لیکم چې ټیکسټ لیکم چې زه کوم سایز کې غواړم په هیډینګ 1 کې زه غواړم زه به ولیکم چې څه welcome to our school داسې ما څه ولیکل دا به زه کنټرول S کوم او دا به زه سیو کوم دا به زه سایز به بیرته کم کوم خپل حالت ته به راولم نو ګورئ دا ما په څه کې ولیکل په هیډینګ 1 کې ولیکل دې مثلا نتیجه ده څه د هیډینګ 1 اوس زه غواړم چې بل دا موږ بیکر سپورټ کې ویلي وو هیډینګ 1 2 3 4 5 6 اوس غواړم چې هیډینګ 2 ډیکلیئر کړم زه به دلته راشم هیډینګ 2 ته دلته به راشم دا به ولیکم څه هیډینګ 2 او دا به څه دا به کلوز کړم دا به څه کوم دا به کلوز کړم هیډینګ 2 دا به داسې کلوز کړم او دا څه سلس به دلته استعمال کړم بیک سلیش او دې منځ کې به څه ولیکم زه به داسې بل څه ولیکم دا به زه ولیکم دوباره بیا ویلکم ټو اور سکول اوس څه کوو دې نتیجه موږ ګورو دلته دا به سیو کړم اوس دا به دې پرتله څه وي لږ څه سایز به کم وي دا به زه څه کوم دا به زه ریفریش کړم ما څه ولیکل هیډینګ 2 دا ما هیډینګ 1 لیکلی که نه دا به زه 2 کوم دلته کنټرول S به کوم دلته څه شو دې پرتله لږ وړکې راغو هیډینګ 2 موږ سره دا موږ مایکروسافټ کې ویلي وو هیډینګ 1 څه راغو سایز کې غټ راغو او هیډینګ 2 څنګه راغو سایز کې لږ وړکې راغو د څه پرتله د هیډینګ 1 په پرتله غواړم چې ډیکلیئر کړم څه هیډینګ 3 دلته به راشم هیډینګ 3 به څه کړم ډیکلیئر کړم هیډینګ 3 واپس به څه کړم دا به دلته کلوز کړم هیډینګ 3 دا مې دلته کلوز کړو څه سره سلیش سره دا به ولیکم چې څه ویلکم ټو اور سکول واپس څه دا به سیو کړم دلته او دا به شو کړم دلته اوس څه شو دا 3 څه پرتله وړکې راغو د 2 پرتله همداسې به څه راځي ورو ورو وړکې راځي داسې همداسې به زه 4 باندې کلیئر کړم دا به زه کاپي کړم او ویډیو سایز وګورئ نشي موږ سره دا به زه 4 کړم دلته او دا به څه کړم دا به زه 4 کړم دلته کنټرول S به کړم دا موږ سره 4 دی موږ سره همداسې زه به پای باندې هم کار وکړم دلته تاسو ته دا زه پایپ کوم دلته او دا هم څه کومه دا هم زه پایپ کوم دلته کنټرول S به کومه تاسو به شو کوم دلته دا موږ څه شو موږ سره پایپ شو موږ سره 6 هم شته دی او زه ډیکلیئر کوم دلته موږ د هیډینګ پایپ و او دا موږ د هیډینګ 6 دی کنټرول S به کوم واپس به راشم شو به کوم براوزر باندې دا موږ سره هیډینګ 6 دی دا موږ سره هیډینګ 1 و دا 2 3 4 5 6 نو دا موږ سره څه و HTML بیسیک ټیګز و دا چې د ویډیو سایز وګد نشي نو موږ دا ویډیو په همدې سټاپ کوو او د خدای په امان